السلام علیکم مرګرو، زه شاهرخ خان یو ځل بیا تاسو ته خپل چینل کې هرکلی امید لرم چې تاسو ټول به ښه یې، روغ به یې، جوړ به یې، د الله په امان کې به یې. نو مرګرو، نننۍ ویډیو زمونږ لږه ډیفرنټ ده. هغه په دې وجه ده چې تاسو ته پته لګېدی نن مونږ چې کوم دی د خپل نوي ګیمبل انباکسینګ کوو، د موزا مینی ایکس. نو زه وایم چې دې ویډیو کې تاسو هم ما سره شریک کړئ او تاسو هم وګورئ آیا دا ګیمبل څنګه پیکینګ کې راځي، څه ورسره راځي او دا استعمالیږي څنګه. نو نننۍ ویډیو زموږ هم د دې باره کې ده او تاسو به یې هم وګورئ او موږ به هم وګورو. نو راځئ چې د خپل انباکسینګ طرف ته لاړ شو او د خپله ویډیو شروع کړو. ملګرو، که د چا ضرورت وي او خپل ځان دپاره ګیمبل راغواړي نو دا آی ډي ده، دا د دې کارت دی، په دې باندې راغوښتی شي. دې سره ملګرو د کپنې سایډ نه دا یو سټینډ راځي او دا موبایل کنیکټ کولو لپاره د دې یو کیبل راځي. ورسره دا مینی بیګ راځي چې ګیمبل پکې تاسو چېرته ځان سره ګرځوئ راګرځوئ نو اسانتیا دپاره. او دا ورسره یو چارجر راځي. دا زمونږ ګیمبل دی. زه امید کوم ملګرو ستاسو به نننۍ ویډیو زموږ خوښه شوي وي. نو چې کم ملګري زموږ نوي ملګري په دې چینل باندې هغوی ته به زه یو خواست وکړم چې زموږ دا چینل لایک کړي، سبسکرایب کړي او ملګرو سره یې هم شیر کړي. او چې کوم زاړه ملګري زموږ نه هغوی ته به زه یو خواست وکړم چې زموږ دا ویډیو لایک کړي، کمنټ پرې وکړي او ملګرو سره یې هم شیر کړي. د خپل ځان به ډېر زیات خیال ساتئ او په دعاګانو کې به موږ هم ځان سره یاد ساتئ. د الله په امان، والسلام.